یو شمیر کابل خاریانو نن په یو غونډه کې له حامد کرزي څخه ملاتړ وکړ. دا د غونډې برخواله ښاغلي کرزي غواړي چې د ملکي خلکو د وژل کېدو مخنیوی په خپل کاري لومړیتوب کې راولي. له بلخ او غزني ولایتونو څخه هم د رارسېدلو خبرونو له مخې د دغو دواړو ولایتونو یو شمېر اوسېدونکو په ځانګړو غونډو سره له حامد کرزي څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. له بله پلوه د کابل د اوتخیلو یو شمېر اوسېدونکو په ولسمشرۍ ټاکنو کې له ډاکټر عبدالله ملاتړ وکړ. دوی نن په یوه غونډه کې وویل چې ښاغلی عبدالله یوازینی کس دی چې په هېواد کې ملي یووالی، ټولنیز عدالت او د قانون واکمني رامنځته کولی شي. همدارنګه یو شمېر معلولینو، معیوبینو او کابل ښاریانو نن په یوه غونډه کې په ولسمشرۍ ټاکنو کې د شهله عطا له کاندیدېدو ملاتړ وکړ. دوی وایي میرمن عطا په پام کې لري چې د سردار محمد داود خان پروګرامونه عملي کړي، له همدې امله له نوموړې ملاتړ کوي. همداراز د کابل یو شمېر ښاریانو په یوه غونډه کې له هدایت امین ارسلا څخه ملاتړ وکړ. د غونډې برخوال ښاغلی ارسلا د ولسمشرۍ لپاره مناسب کس بولي. یو بل خبر وایي د کونړ ولایت یو شمېر اوسېدونکو هم په ولسمشرۍ ټاکنو کې د هدایت امین ارسلا ملاتړ وکړ. دوی د نوموړي ولایت په مرکز اسدآباد کې په یوه غونډه کې د ښاغلي ارسلا د ټاکنیزې مبارزې د دوام غوښتنه وکړه.